الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله فتنہ انکار حدیث داغے پا تمہیداتو منگلیگیاو او داغے فتنے منگارت کاؤ چدا فتنہ در حدیث لیکن دا منکرین قرآن دی او ہر منکر حدیث دا منکر قرآن کافر دجال دے اجدا خبر ادا چھ پدے ملک کے قادیانی تا اجازت شیخو کد صحابہ کرام الدفاع کے نو بیا غزان تا چھ دیوبندے وی نو پاغام خارخ لگی و غیتا دفاع دی یزیدیت وی او وکیل صحابتا وکیل د یزید وی او خبر د تاریخ د شیعہ نام نہیں او خبر د تاریخ خپل نام نہیں دا جدا خبر ادا چه دلتا که آغا چاہتا آزادی دا چه کم خلق امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پس رزش پغا پی کاغا امیر معاویہ پس اغا مرزا جیلمی غا پی چه ده شیعو ٹٹو او چمچه دا او در روافظ زرخرید غلام او د قادیانانو چمچه دا او کاغا د گلگت او د بلدستان اغا خنازیر او روافظ غاپی او کاغا د کوئٹے او کاغا د کراچی او کاغا یو نقوی او بل نقوی حرامی رازی او آئی پا پیخور کے غاپی نو آئی تا آزادی دا او دا آغای خلاف چرته امور غیرتی را نړ چې دا غي خلاف وای چاو دا دی بکواسو کا وی غپل خو چې وسړې دا وای چې زده صحابه کرامو دفاع کوم او دا زما حق دی او دا ملک د اسلام دی نو پاغي کې بیا په خلکو باندې خارخ لګي او هغه خلک چې هغه ځانتا د صحابه وکیلان او ټیکداران د اهل سنت وی پاغیم بیا خارخ لگی بار کیف فتنہ د انکار حدیث په دې ملک کې پار ګټ کې دا او پار چا کې دا ځان ته چې دیوبندیان وی او دا غیر ټیکداران دی پاغی کی منکرین حدیث پیدا شو ځان ته چې پنځپیریان وای پاغی کی منکرین حدیث پیدا شو حتی چې تبلیغیانو کیم دا غی چمچی پیدا شوه او دا غی دفاع کوونکی چاہی دا احادیث منکر دا آغا صحابه و دشمنان نو دا صحابه و دشمنانو چمچگیری او دا غی چاپلوسی دا پارچا کے پیدا شوا او چخفلک منکرین حدیث تی نو آغا منکرین حدیث آغا خو ہر چتا موجود دی او آغای ہر قسم سپورٹم دی بار کیف ما خبر شروع کرے وا ما پاگی کی تردیر رسول وچ ایمان بالرسول قرآن وی آمنو باللہ ورسولہ اس ایمان بالرسالت کے
اطاعت رسول دے اطیع اللہ و اطیع الرسول. ایمان بالرسول کے اطاعت رسول دے چې د پیغمبر اتباع او د پیغمبر اطاعت او د پیغمبر په اطاعت کې د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم د احادیث اتباع ده. احادیث د نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې یو سړی مني نو دی به پیغمبر اطاعت کوي. چې د احادیث د رسول الله نه مني د اطاعت د پیغمبر پاک نه کوي او اطاعت د پیغمبر پاک نه کول دا د پیغمبر رسالت نه مني او د پیغمبر نه مني د قرآن نه مني. په دې باندې ما بیا لګونتي یو څو خبرې کړې وي. یو دا چې قرآن کریم کې الله چې اطاعت د پیغمبر مطلق اطاعت د پیغمبر فرض دی. په دې باندې قرآن یو څو طریقې ذکر کړي. یو صيغه د امر راړي اطیع الله اطیع الرسول. ترغیبا راړي پاغي باندې ما آیاتونه ذکر کړیو او ویلی مو چې اطاعت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مطلق اطاعت دا فرض دی. بیا دا غینه پستا دا په ذهن کې کېږده چې په پیغمبر صلی الله علیه وسلم ایمان چراړي نو ایمان په پیغمبر هغه کې بعد پیغمبر په اطاعت ایمان وی. د پیغمبر په اطاعت باندې ایمان او د پیغمبر په اطاعت ایمان پاغي کې د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم فیصله ده. فیصله د پیغمبر منل اطاعت د پیغمبر منل دي او اطاعت د پیغمبر کول دي. اس اطاعت د پیغمبر موقوف ده د پیغمبر د فیصلې په قبولیت باندې. یو سړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اطاعت و ازکوم خو فیصله د پیغمبر نه مني دا مؤمن نه دی. قرآن کریم مختلف طریقو سره دا ذکر کئی. یو داغین صراحتاً سورہ نساء فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم. دا اختیار د چا نشته چې د پیغمبر فیصله راشي او د هغه فیصلې نه ځان له خپل اختیار جوړ کړي. د پیغمبر فیصله د پیغمبر اطاعت لازم دی. د پیغمبر فیصله چې نه مانی الله وی پیغمبر مثلا نه مان الله کو پر دی. فلا وربک لا یؤمنون د پیغمبر فیصله چې نه مانی دا کو پر دی. د پیغمبر احادیث چې نه مانی نو د پیغمبر فیصله نه مانی.
د پیغمبر فیصله چې نه مني طاعت نه دی بللی طاعت چې نه کوي نو د پیغمبر رسالت نه مني او د پیغمبر رسالت چې نه مني نو آمنو بالله ورسوله دا نه مني نو ایمان بالقرآن نشته نه ده په ایمان په قرآن نه ده راوړی که پرویزیو دغه په قرآن باندې ایمان نو کافرو او کنن تر غامدیت پورې پرویزیت را رسیدلې ده نو دا کفر دی او دا غامدیت پورې راتلل دا پیغمبر د احادیث انکار دي ان ک په کولیت دی ځکه په کولیت بیا د دې تمام مجموعه وا فتنه په کولیت دا چې دی نو دا د پرویزیت مجموعه وا دا د تمنایت مجموعه وا او فتنه پکولیت دا د مرزایت او فتنه پکولیت دا چې کوم نه د جهلویت او فتنه پکولیت دا چې دی نو داغه کندهلوی منکر حدیث پورے چې څومره راغلی دا د هغې د تمام انکار حدیث مجموعه وه معرض دا کو چې مطلق اطاعت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرض دی یو طریقہ قرآن سے اختیاری امر دویم طریقہ هغه اختیاری ترغیب او دریم طریقہ اختیاری هغه چې فیصله د پیغمبر به منی اطاعت د پیغمبر په فیصله د پیغمبر موقوف دی څلورم یو طریقه قرآن اختیاری چې کم خلق اطاعت د محمد رسول الله نه کوي او دا عقیده نه جوړي هغه اطاعت پرېږدي یا تکذیب کوي یا نافرمانی کوي یا دا غیر اعراض او مخالفت کوي الله هغه خلق لرا سخت وعید ورکړی دی چرته رب کریم وای من يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا د پیغمبر طریقه چې چاته ښکارا شو او دا غینه پس مخالفت کوي چې دا نه منم د مؤمنانو د لارې نه علاوه د خو په بل لار روان شو صحابه پرې خودل نو لہذا زائب جهنم کم د پیغمبر طریقه چې پرې خدا او د صحابه او د لارې نه علاوه په بل لار روان شو لاړ د جهنم انجام وګرځید الله وی زائب جهنم کم شرط ربی کریم ومن یعص الله ورسوله فإن له نار جهنم د الله او د الله د پیغمبر نافرمانی چې چا وکړه زائب جهنم کم شرط ربی کریم وی فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون کده استانه پرمانی کوي نو ورتوای زستا سونه بیزار او چرت ربی کریم وی فلیحذر الذين يخالفون عن امري ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم چې پیغمبر د طریقینا مخالفت کوي او دا نه منم اعراض کوي نو الله وی دنیا کې به په عذاب راځي آخرت کې عذاب اوس دا اطاعت پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم دا اطاعت نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې لازم دی نو دا په دې کې هم د چا اطاعت اونکه عذاب پر راځي
او اطاعت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا په احادیث د رسول الله کې دي. نو چې کم سړی احادیث نه مني، اطاعت نه کوي، دنیا کې هم د عذاب مستحق، آخرت کې هم د عذاب مستحق. او چې اطاعت نه مني، ایمان بالرسالت نشتا. ایمان بالرسالت خوبالی چې ایمان بالاطاعت وي، او چې ایمان بالرسالت د چا نه، نو ایمان بالرسالت چې د چا نه، عام مسلمان نشي کېدی او قرآن نه مني. پرویزه یا خامدی یا د خامدی په شان ته نور دلتا په یو ځای او بل ځای کې سر راو چتاونکي کا د کوټه منکرین حدیث دي او کا په خبر کې منکرین حدیث دي او کا د کالج او د یونیورسيټو شکار دي. دا ټول خلق چې د پیغمبر د احادیث منکر دي او شکوک او شبهات پیدا کوي. یاد ساتئ دا تمام چې دي دا د قرآن منکر دی. او کدی هزار هاوی چې من قرآن منو، من قرآن یو، نو هغه خلق دا کافر دی او هغه ته مسلمان ویل دا کفر دی. څنګه چې کافر ته مسلمان ویل دام جرم دی او مسلمان ته کافر ویل هم جرم دی. نو چې مسلمان ته کافر ویل جرم دی، نو کافر ته مسلمان ویلم کفر او جرم دی. دواړه ظلم دی. یو سړی راشي صحیح احادیث ونن خو ارمان دا دی، افسوس تا دی چې چاته د انګلیش خبره کې نو عجز نه عجزم خبردار دی، مالدار نه مالدارم خبردار دی. د فزکس میتھس د دې شیزونه خبره کې نو هر سړی پوهیږي. او کچرته د قرآن سره د حدیث خبر راشي بیا نه مالدار خبر دی او نه غریب خبر دی. غریب په ځان لا آرامي دی او مالدار ځان لا آرامي دی. د پیغمبر قرآن او حدیث، د پیغمبر تعلیم هغه چاته پته نشته، نو هغه بیا داسې منکرین تا سو ویل چې مونږ خو څه نشو ویلی. هغه وایي چې زه قرآن منم، د صحیح احادیثو به انکار کوي. دی وایي مونږ ته خو پته نشته اوس چې دا حدیث صحیح دی او که صحیح نه، زه خو نه پوهېږم. نو تا ته خو د ریاضۍ یوه نکته یاده وه، تا ته خو جومیټري بکس یادو، تا ته خو انګلیش یادو، ته د انګریز میتیازې تعلیم نه دی، د غلاس د کولو آسان چل دی. خفه کېږئ مه، د انګریز ته څوک تعلیم نه یا تعلیم نه دی. ستاسو په معاشره کې انګریز مشوره کړې ده چې دا تعلیم دی، تعلیم نه دی. تعلیم هغې ته وایي چې انسانیت ښیي. کالج او یونیورسٹی کې انسانیت نه راځي. کالج او یونیورسٹی کې که انسانیت راته نو نن به زما په اسمبلو کې ناس هغه د لوی لوی د تعلیم غرونه دی به د مسلمان خلاف دسخط نه کولی او په هغې باندې به بمبار نه کېدی. دی که به دا انسانیت راغلی و، دا انسانیت به راغلی و، چرته به دا دسخط نه کېدی او د هغې وینې به نه تویېدې. په دې نه راځي. او نه به دا دومره فساداتو پټې او رمبې او لور خلکو پیژندو. او دا تعلیمو خدا د هغې رمبې او د زمیندارۍ د لاندې او د هغې خلکو د ثقافت د لاندې نو دومره فتنه او فساد نه و. او چې کله دا تعلیم عام شو او کم ځای ته دا تعلیم عام شو ورسېد، غیرت جنازې ووتې، د غیرت جنازې ووتې، د حیا جنازې ووتې، د عفت جنازې ووتې، د مسلمان د شان او د شوکت جنازې ووتې. لاړې ووتې او وځي، لا روانه سلسله ده. دا خو مخکې ګوره چې څه به کېږي. موږ د دې تعلیم نه خبر یو، خو هغه تعلیم
چې مال زما پیغمبر راوړو هغه الله ورکړو. هغه پیغمبر چې د تمام انسانیت سردار دی. دا هغه تعلیم د پاره موږ سره ټیم نشتا. موږ خپل بچی نه ورکو. شرمیږو په چې مولا شي. مولا مو خوخي خو په پردي کور کې په خپل کور کې نه. زمون پښتانه خپل زوی مولا کوي نه. مولا ډیر خوخي یاره چې څه خوخيږي مولا لراړي. کوچ په خوري ماسته په خوري غوړی په خوري نغ دی ور کوي. او کوتای چې زوی دی مولا کا شرم و تخکاری بیا بل خلک د زوی ته مولا وای. بیا بل خلک زوی ته مولا وای. پدې شرمېږي. خان ملک نواب پښتون دا یو یقیني خبره. شرمېږي ټول مونږ پښتانه شرمېږو. ځان راته سپکاري ولې دا د هغه انګريز نوست ته چې تر دې پورې راورسېد چې ماته عالم سپک ښکار کړو. تر دې پورې راغی. دا زما د مفکر پاکستان چې هغه مفکر اسلام او د علامه اقبال خبره وا وکا افغاني قوم تبا کول غواړي. نو انګريز دا وایي چې د مولا او د قران او سنت سره مینه د دینه و باسا. نن ته ګورې نه چې کم یو سیاسي راځي نو تب وای کا دلیا پلار چې وجل ده نو دا دی مولا وجل ده. هر سیاسی به غپا مولا پسې. خو مولا توب خپل مولا توب شرمو. هغه هم د سیاست په توګه باندې کله وای دا جمعه ته اجرای او شي دی کله وای کو پر اسلام دی. هغه یو مو شرمو. او سچ ده نو پښتون او لیډر دې چې کوم دنو مولا او شرم عرض می دا کو ک پرويز راشي صحیح احادیث انکار کوي. زمونږ د خلکو دا عذر یې جی موږ نه پوهیږو. موږ ته دا پته نشته چې دا حدیث څنګه دی او څنګه نه دی. او نه د عالم په خلی اعتماد کوو. بلکې چې څومره راته څوک اسانه راو باسي. مثلا پرویزه یو اعتراض کوي نو اسانه ده. خلکو ته اسانه کړی ده. وی اطیع الله و اطیع الرسول. دا دعا الله ویلي دي. خو دینه مراد صرف اطاعت ده. چا ده؟ قرآن ده. او د پیغمبر اطاعت ځان له مستقل نه ده. نو خلک وی وګوره کنه قرآن بچې د قرآن خدمت چې ما څومره کړل په دې سرحد کې معنا ما زما مشران او الحمدلله منګه هم لګي. په دې علاقو کې شاه اسماعیل شهید او داغه د تحریک یو لوی غر سید امیر بابا د دې علاقې تمام مشرکان او بدعتیانو پای د کفر او د شرک په تویوله غوړي صرف په دی وجه چې هغه د سکانو خلاف او د هغه د ظلم خلاف راوا پاسېدل. او په دې ملک کې خلکو ته قرآن خود ویلې. خلکو ته قرآن په پښتو او اردو کې خي. نو پاغه پتوی ولګولې. سید امیر بابا دلتا په کوټه کې شهید کو او دا غسملګری پاټک کې شهیدان کړو. او لاړل بل اخر دا غي قافلې سر په بالا کوټ ولګېدل او شهیدان شو. دا غمولیانو چې قرآن خلکو ته خودلې حرام ګڼل د انګريز غلامان. دا غي ملا چې ماته کړی دا نو زما مشایخ ماته کړی دا. او قرآن چې مشن دیوبندو چې هغه وی قرآن د مسلمان کور کور تورسي دا زما مشایخ رسول دی. او نن قرآن په کور کور کې دی. قرآن منو من قرآن کور کور ته رسول. خو نن د ماته منکرین حدیث په دې جامه نه را پاسي چې ماته د قرآن نو مخلي او ما د احادیث د پیغمبر نه لري. او بیا د هغه زما جماعت اختیاري زینب په پنجاب کې منم چالتا دجالین را پاسی او د حدیث و انکار شروع کی. او زینب سرحد کی منم چالتا در پاسی او د حدیث و انکار دی شروع کی. زما مشایخو چې څنګه مال قرآن لاس کرا کړو نو مال احادیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس کرا کړو. او ماته د احادیث دفاع خو دلوا پرویزه وای اشکال چې اطیع الله او اطیع الرسول نه مراد صرف اطاعت قرآن دی.
او اطاعت رسول مستقل نہ دے مراد. جواب نمبر 1 کہ چر اطاعت نبی علیہ الصلوۃ والسلام مستقل نہ مراد. چرے قد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسالت مستقل نہ مراد نو اللہ تعالی بچر تدانو ویلی چھ اطیع الرسول. خود طالباتل او مقدم مثل لے اللہ رب کریم ویلی دی اطیع الرسول نو چھ ویلی دی دا اطیع اللہ نا علاوہ اطیع الرسول زان لویلی دی نو اطاعت اللہ زان لمراد دے چا قرآن منل دی او اطاعت رسول اللہ زان لمراد دے چا حدیث منل دی. او دیتا ویلے کی اشاعت التوحید والسنہ قرآن ہم سنت ہم احادیث ہم. کنن دلتے او سڑے را پاسی ہوئی چیزی اشاعت کم او زا پادیث باندے دا شکوک او شبہات پیدا کوم لا زما مشنو زما دا کابر مشنو دروغ بوئی. خو پارچا کی ماں مخیو ویراوتی دی ہر چا کے دا پیدا شو کا سہولیت پیدا شو دار خلق پکور کے دا کالج او دی یونیورسٹی دا منکرین حدیث پیدا شو. دویم جواب اطیع اللہ و اطیع الرسول دا دو جملے عطف سر راغلی دی. اطیع الرسول پا ما قبل عطف تے او واو دا مغایرت دا پارا رازی اگرچہ مغایرت من وجہ ہوئی لہذا اطاعت محمد رسول اللہ مستقل مراد دے چاغد دے بل اطاعت نا مغایر دے. مشترک چیز مشترک حکم خیو دے خو اطاعت نبی علیہ الصلوۃ والسلام مستقل دے. زکا اطیع الرسول فواو عطب سرا اللہ فاطیع اللہ باندراڑی او الت عطب کئی اطاعت محمد رسول اللہ مستقل مراد دے. پرویز تحریب کئی چاہوئی اطاعت نبی علیہ الصلوۃ والسلام مستقل نہ دے مراد بل کچرتا اطاعت نبی علیہ الصلوۃ والسلام مستقل نو مراد او اطاعت نبی علیہ الصلوۃ والسلام مستقل نوے نو اللہ رب العزت پہ بیادا سے نہ فرمائل چھ من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ. من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ بلکہ دا سے بے ویلو چھ من یطیع اللہ فقد اطاع الرسول. ومن یطیع اللہ فقد اطاع الرسول اونوے زکے اونوے چھ اطاعت نبی علیہ الصلوۃ والسلام دوار وحی تشاملو. اطاعت دا اللہ چراغے دا رسول اللہ چراغے نو احادیث مرالل چھ وحدہ او قرآن مراغے چھ پا نبی علیہ السلام راغلے ہو دا دیو جنوے ہوئے چھ چا دا اللہ دا پیغمبر امنل نو دا اللہ امنل زکا حدیث امنل او قرآن امنل او حدیث دا اللہ حکمو وما ارسلنا من رسول الا لیطاع بإذن اللہ نو قرآن امنل حدیث اممن او اطاعت اللہ بظاہر کے صرف قرآن نو آغا دوارو تا مستلزم نو نو اللہ دا سے نوے چھ من یطع اللہ فقد اطاع الرسول بلکہ اللہ دا سے ہوئے چھ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ چھ قرآن با امن و حدیث با امن. درہم جواب سلورم جواب دا کچرتا اطاعت نبی علیہ الصلوۃ والسلام مستقل نوے مراد پا اطیع اللہ و اطیع الرسول کی مستقل نوے مراد نبیابا پا نور و آیاتونو کے صرف اطاعت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نہ ذکر کے دے بلکہ عرض ہے کہ بھئی اطاعت نبی علیہ السلام مقرون ذکر کی دے دے اطاعت چا سرا دا اللہ سرا. حالانکہ دیر زائیو ندا سشتے لیکن التالی باطل فالمقدم مثلو دیر زائیو ندا سشتا
چالتا صرف اطاعت دا پیغمبر ذکر دے نو کہ اطاعت دا پیغمبر مستقل نوے مراد نو اطاعت دا پیغمبر بے زان لے آواز نہ ذکر کو ہے حالانکہ چرتا قرآن کریم وی ان تطیعو تہتدو صرف دا پیغمبر اطاعت ذکر کر دے او چرتے صرف دا پیغمبر اطاعت ذکر کر دے وی فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم حتی یحکموک فیما شجر بینہم نو اطاعت دا پیغمبر ذال مستقل ذکر کئی بل ذائق دلتا وسر اطاعت دا پہ اللہ نیشتا نو مانا اطاعت دا اللہ ذال مستقل مراد دے چھ قرآن بمنے اطاعت دا پیغمبر پاک ذال مستقل مراد دے چھ پیغمبر دا اغا احادیث بمنے الحاصل دا سنچ دا اطاعت دا اللہ دے نو اطاعت دا محمد الرسول اللہ دے او دا اطاعت دا محمد الرسول اللہ کل بصیغی دا امر سر ذکر کئی کل ترغیب سر ذکر کئی چھ ترغیب ور کئی اطاعت دا محمد الرسول اللہ دا او کل ذکر کئی پا دی سرا چویر جی دا پیغمبر اطاعت داغا پہ پیسالہ منلو باندے موقوف دے او کل وی چھ دا پیغمبر اطاعت انکا نو دنیا کے بپیم عذاب اخیرت کے بپیم عذاب چھ دا پیغمبر اطاعت انکا نو دا ولی مستقل اطاعت مراد دے او دا اطاعت با علا راضی چھ دا پیغمبر احادیث کو من لیشی یو سڑھوئی چھ دا پیغمبر اطاعت کوم وہ احادیث نمانم خبر نمانم کار نمانم اقوال نمانم افعال نمانم نو چھتے اقوال نمانی نو تا دا پیغمبر اطاعتو کا چھتے افعال نمانی کار نمانی نو تا دا پیغمبر چکم دنو تابداری اکڑا چھتا دا پیغمبر دیوشی تائید او تقریر کئی اگر ثابتی او توائی زدہ نمانم نو تا دا پیغمبر امانل لہذا پہ حدیث وائی دیتا چھ قول دا پیغمبر وی پسند صحیح باندے پیل دا پیغمبر وی پسند صحیح باندے تقریر او تائید دا پیغمبر وی دیوشی پسند صحیح باندے چھ دا یو سڑے نمانی دے طاعت دا اللہ نہ کئی او چھ طاعت دا اللہ نہ کئی نو دے ایمان بالرسول نشتا او چھ ایمان بالرسول نشتا نو دا ایمان بالقرآن نشتا دے یا ایو الذین آمنوا باللہ ورسولہ نمانی نو چدا نمانی نو دا قرآن باندے ایمان نشتا لہذا منکر حدیث کہ آپ کالج کے کرتا پروفیسری کہ دیر حرامیان پروفیسران دا سیزونا پڑھاوئی خلقو تا پدی کالجونو کے کاغا غامیدی کاغا پتنا پکولیتی پتنا بریتان او پتنا پکولیات او یادا کاغا پرویزیوی او کاغا تمنا غمادی او کاغا ہر سکنن روزی اگدا اگدا گیرے دا پٹکے والے دے یا چکم نے شکور پا سرکڑے پہاڑ پا شکال کے ہر سوک چی یاد ساتے چکم سڑے دا ویز آدیس نمانم او اگا پا بخاری پا مسلم او پا ابو داود او پا ترمیزی او پا ابن ماجہ داد محدثین پا حدیث باندے خلق لشکوک او شبہات پیدا کئی دا سڑے کا دا قرآن ہر سمرہ دعوی کئی دے قرآن نمانی دا منکر قرآن دے دا منکر قرآن دے دا خو موضوع و تاستام یو خبر کو دا اللہ چی پدے پیغمبر پدے طاعت دمر زور لگئی ماو طالب ہم سب پکاری کرنا چی صرف داو چی حدیث بمنو دا خو شکر دے چی ایمان جوڑ شی و دا حدیث چی بمنو دا گیرے لگے پریگ دی خواہ کچا دا کلی اوشاڑ لئی خیر دا زبا دا لخبل زائق زائدار کم نار طول عمر دا پیغمبر مخالفت مکوئی دا سپین گیری و کم از کم پریگ دی کن دا پیغمبر سنت تی او دا سنت واجبہ دی واجبہ دا چی تاسو دا گناہ سمرہ کوئی و مسکیم گناہنگار ہے او پا حج کے او پا روجہ کے ہم گناہنگاری دا گناہ در سران خطے دے دا گیرے پرے دی دا ویختا دا پیغمبر دا سنت مطابق کئی خفق لزان لا ٹوپائی پیدا کئی ٹوپائی پساروئی نبی علیہ السلام دا حج دا موقع دا دی باز موقعون علاوہ نبی علیہ السلام سرطور سر نرے گرزے
نبی علیہ الصلوۃ والسلام سرتور سر مستقل ګرځیدل چرته نشته نو لګه ټوپۍ په سر دی دا وخت د انګریزانو مو کوئی غم د پیغمبر د سنت مطابق کوي خادي د پیغمبر د سنت مطابق کوي مهرباني وکي په پردو جلسو جلوسونو کې ډولکی تا غړې گئی ما دا ټول د پیغمبر د سنت خلاف دي د پیغمبر اطاعت او اطاعت چې مون ذکر کو دا مونږ دلانه ذکر کو چې تا واورېدل او بس خبره لاړه ختم شوه دا عملی زندگی کراولې جوان به مو د خیر او د برکت شي دا نن چې څومره عذابونه دي په مونږه تاسو مونږ د الله احکامات او د پیغمبر طریقې پرې خو دي الله دې مونږه تاسو باندې خپل رحم وکړي. اقول قولي هذا استغفر